دغه د مخکې څو شعرونه دي اوښکې مې پنډې په لیمه پراتې دي اوښکې مې پنډې په لیمه پراتې دي بلا خبره نه په زړه پراتې دي او نن دې چې څومره احترام کړمه زه نن دې چې څومره احترام کړمه زه راته کیسې مې د نیکه پراتې دي او د وطن پیغله مې پې غور راکوي د وطن پیغله مې پې غور راکوي په پردي در په پردي وره پراتې دي د وطن پیغله مې پې غور راکوي په پردي در په پردي وره پراتې دي او اخري شعر نورشاد ناصره خوله دې سمه وایه نورشاد ناصره خوله دې سمه وایه ډېرې مرۍ پرې په چاړه پراتې دي غزل دی چې د نه سړي سره نستې د سړي تول کموي د نه سړي سره نستې د سړي تول کموي چې وي بې ننګه دلالې د سړي تول کموي د نه سړي سره نستې د سړي تول کموي چې وي بې ننګه دلالې د سړي تول کموي شعر دی صبر صاحب چې ډېر قدرمند غونډه کې خلک شي بې قدره پکې ډېر قدرمند غونډه کې خلک شي بې قدره پکې د نستي ځای وطن پردی د سړي تول کموي منم چې کښلي قدرمند دي زړه منم در سره منم چې کښلي قدرمند دي زړه منم در سره خو دغه خلک کړي زیاتې د سړي تول کموي منم چې کښلي قدرمند دي زړه منم در سره خو دغه خلک کړي زیاتې د سړي تول کموي ستومان صاحب شعر دی چې په هر قدم مونږ ته پکار دی د مشرانو قدر په هر قدم مونږ ته پکار دی د مشرانو قدر کله نه کله خپل بچی د سړي تول کموي مننه په هر قدم مونږ ته پکار دی د مشرانو قدر کله نه کله خپل بچی د سړي تول کموي او چې اصل نه ګوري په خپلو پسې منډې وهي چې اصل نه ګوري په خپلو پسې منډې وهي کله نه کله خپل زړګی د سړي تول کموي چې اصل نه ګوري په خپلو پسې منډې وهي کله نه کله خپل زړګی د سړي تول کموي او مطلب د شعر چې نورشاد ناصره په محفل کې دا بې باکه خندا نورشاد ناصره په محفل کې دا بې باکه خندا ښکاري هر چا ته لیونی د سړي تول کموي